سلامونه د وغانې د هر هغه ځای ته ورسیږي چېرته چې د اجاز خان آواز رسي او چېرته چې د مشرق شیشه کتلی کېږي. امید دی چې د ښه صحت مالکان به دا ښه صحتونه به خوندور شانتي کې مزې لري. یو ځل بیا ستاسو په خدمت کې حاضر یو. الله نه دعا کوو چې هر چېرته خوشحاله آباده او د ژوند د خوشحالانو به مزې لري. پروګرام کې اواز زه یم. پروګرام کې ما سره دی شاه فیصل صاحب هم. السلام علیکم شاه فیصل صاحب. وعلیکم السلام. ساله دی شاه فیصل صاحب. الحمدلله شکر دی. صحت مزاج طبیعتونه ښه دي؟ الحمدلله. ستاسو صحت نن ښه دی الحمدلله. یاره شاه فیصل صاحب که نه وي خو نو پریټنډینګ ټو بي ګوډ که نه په خپل ځان ټیکولو تاسو لږه بهانه کوئ ولې چې د کیر ډېر زیاته مزه کوي. تاسو چې بیمار شئ تاسو ډېر ایکسټرا کیر میلاویږي که نه نو بیا هغې کې سړی بعض ټایم کې لږ غونده کې بګاړ طرف ته لاړ شي عادتونه یې خراب شي. نو مونږ بیا چې عادتونه خراب شي بیا فیملي والا एकदम چینج شي که نه بیا سړي باندې بد لګي ډساپوینټ کېږي چې لکه تا اوس وګوره یار بیمار وم خو ما ټولو کیر کولو که نه دغه مسلې به په ورکوټوالي کې زیاتې وي. نو چې سړی کله غټ شي بیا هغه نور ریسپانسبلیټیز مخې ته راشي بوی چې مړه چړ بیمارېدی نه که نه زر ته زره ټیک وي چې به زه وتې وې کار مې کولی ډپریشن نه زه وتې یم. بل دا شاه فیصل صاحب انسان چې کله ټیک وي نو هغه خپل سراونډینګ باندې ټیک وي که هغه خوشحاله وي که هغه د هغې په فیس ایکسپریشنز دي یا څه نور څه خو دی خو که نه نو پهله فیملي د بیا ملګري دي. خو چې کله ستاسو فیملي کې هم ګینې چونې کسان پاتې شي خویندې لاړې شي واده شي او که نه ورونه بهر لاړ شي یا تره زامن نه وي ترور زامن هم نه وي دغه رنګې ملګري هم د ناخوا دېخوا لاړ شي ته یوازې اونلی ون پیس پاتې که نه نو بیا هم سړی راغونده کې ډساپوینټ کېږي چې هغه کیر څه شو خلک څه شو هغه کسان څه شو که نه بیا به نه چاهتې ویم ته بیماره مې ته به نه زه ټیک یم که نه نو دغه شیزونه وي پکې وي ورس بعضې خلکو له خو خوند ورکوي او نه مې په دې درد دی نه مې دا ځای خوږېږي که نه هر ورځ دغه نه یو مسله وي ټیک ده. بعضې خلک په میاشت کې به یو مسله بیان کړي په هغې ځینې خلک ډېر نازک وي نازک ځان په خپله جوړ کړي دي که شاه فیصل صاحب ګوره ایکسرسایز نشته په ژوند کې خوراک زموږ نه دی ټیک آب و هوا زموږ نه دی ټیک نن سبا آب خو ټیک ده خو هوا ټیک نه ده ځکه پېښور اوبه خو ډېره ښکلې اوبه ده که نه او بل دا ټیک ته خو دا کم سپلای لاینس دي دا ګنده دي او که نه جي نو دې لپاره به تاسو بیا دا خامخا ویښه شوئ که نه مونږ د شاه فیصل خبرو کې یو خبره یادېږي مونږ د اوبو ایښولې نو نه پس به مونږ څکلی که نه څه ټایم پاس چې ګورو نو هغه اوبو ټیسټ چینج کېږي لګیا دی که نه او لږ غونده ګډبډ هم زیات شو ډایرکټ پته وچلې ده ما دا چا کمچوري کړې ده چې اوبه نه دي خوټکولي که نه یو خو دا وي چې تاسو سره هغه لګولي دغه څه ورته وایي یار هغه سینیټایزر خو خیر نه بل څه که نه هغه درې چیزونه لګېدلي وي فلټر که نه فلټر تاسو لګولي وي نو په هغې کې خو ځای انسان و چې رډي شو فلټر لګېدلي دي که نه چې کله تاسو مینوال کار کوئ نو په هغې کې لږ غونته کې تکلیف زیات وي تاسو بیا اوبه غوټ کوئ بیا به هغې چې یخې شي بیا غټ ترماس ته وړوئ بیا واور هم تاسو د هغې خوټکولي اوبونه جوړوئ که نه پروسس به لږ ګران شي پروسس به لږ ګران شي دا ډیلی کول بیا ګران خو خیر تاسو یو ځل چې کېږي لکه فار ایگزامپل تاسو یو ځل جامونه ډک کړئ که نه واورې دپاره نو دومره تاسو دغه یې که نه لکه کانفیډنټ یي چې یار دا واوره د کور ده او صفا ده خو هغه نه تاسو چې کوم دا بهر نه واوره راوړي نو دا اوس په کومو اوبو کې جوړېږي د دې دا پلانټونه څنګه پلانټونه دي که نه دغه رنګې په دې کې کوم کسان لګیا وي د سوزکۍ نه راکوزول اکثره خلک پې بره ناست هم وي که نه خپې پې داسې ګرځوي نو زما په خیال کومه تخت باندې ایښي هغه هم بیا صفاني څه چې تختې خو بیا به ګردونه هم پرې راغورځېږي که نه نو دغه شیزونه اوایډ کول او بیا خاص کر په دې روان ګرمۍ کې ډېر احتیاط چې کم دی که نه پکار دی. بهرحال شاه فیصل صاحب موږ خو به خپلې خبرې جاري ساتو خو یو ورسته موږ دا وایو که تاسو پروګرام کې موږ سره شرکت کوئ 25844544 250 دې علاوه 03 زموږ د وټساپ نمبر دی په دې تاسو موږ سره رابطه کولی شئ. شاه فیصل صاحب ډېر مهم خبرونه دي او موږ چې څه اورېدلي دي نو هغه کې دي شي پوره دا سیټ اپ یا سیسټم چې کوم دا ټول په 360 سره چینج کړي که 360 سره نه چینج کړي نو 180 سره چینج کړي نو که په دې باندې لږه رڼا واچو نن کم صورتحال چې دی څنګه تاسو ته پته راخېدې نو دغې کې کوم پاکستان د هغه په غټه سطح باندې متاثره کېږي او خاص کر انرژۍ حوالې سره نو دې حوالې سره بیا حکومت هم خپل اقدامات کړي دي پیشګي اقدامات کړي دي لګیا دي کوشش هم کوي او په دې کې بیا زموږ د عوامو سره رول دی نو په دې حوالې سره به خبرې کوو څنګه چې موږ ذکر کړی بار بار دا کم دلته چې آیل راځي پټرول راځي کوم مصنوعات یا LNG چې کوم راځي د بهر نه
نو هغه کومه سپلای لاین چې د ابنای هرمز چې ورته وایي نو هغه بند شوی دی. هغه ایران بند کړی دی د دپاره چې زور ورکړي اسرائیل ته، دغه رنګ امریکې ته او کوم خلیج ملکونو ته، یورپ ته چې هغې ته زور ورکړي. نو دغه کوم ابنای هرمز چې بند کړی شوی د یو وجې زموږ ته چې کوم څیزونه به راتله د بهر نه نو هغه هم بند شوي دي، متاثر شوي دي. نو په هغې کې خاص کر کوم څیز چې دي هغه دي پټرولیم مصنوعات دي او د سره سره LNG ده. پټرولیم مصنوعات چې کوم دی بند شوي دي نو اوس د دې لپاره حکومت داسې چل کړی چې وزیر اعظم یو 18 رکني کمیټي جوړه کړې وه. وفاقي وزیر خزانه اورنګزیب صاحب په مشرۍ کې کمیټي جوړه کړې وه. هغې خپل څه سفارشات تیار کړي دي. هغې دا ویلي دي چې فی الحال موږ سره چې کوم سټاک دی هغه شته د پټرولو د 20 نه والا هغې خو 28 ورځې یادوي، خو کوم پټرولیم اسوسییشن چیرمن چې موږ په هغه څه خبرې کولو نو هغه ویل چې نه 28 نه د 20 ورځو دي. نو هغه وایي چې دا موږ سره دا سټاک شته. حکومت دا کوشش دی چې دا څومره ایکسټینډ کولی شي دا کم کنزمشن او بچت پکې وکړي کنزمشن د دې حوالې سره هغې خپل اقدامات کوي. نن وزیر اعظم په مشرۍ کې اجلاس شوی د حوالې سره. نو وزیر اعظم دا کې مختلف سفارشات راغلي دي. دا کومه کمیټي چې جوړه شوې ما یې ذکر وکړو دا کمیټي سفارشات ورکړي دي. نو په هغې کې دا سفارشات هم دي چې کله په کووډ دور کې موږ څه SOPs جوړ کړي نو هغې دا ویلي چې هغې مطابق څه SOPs جوړ شي د حوالې سره. SOPs چې دا څېړونبې کوم زمونږ سرکاري دفاتر چې دي په دغه کې دغه SOPs نافذ شي د دغه پټرولو حوالې سره چې کم پټرول کم کنزمشن دی چې دا کم نه کم کیږي. نو هغې دپاره لومبی دا دی چې په دغه سرکاري دفاتر دی په دې کې لومبي فیز کې نافذ شي. او دې نه علاوه سیکنډ فیز چې کم دی هغه بیا کم نجي سکولونه دي، یونیورسټیانې دي، دغه رنګ نور داسې شعبې دي په هغې کې بیا نافذ شي. په نجي سکولونو لپاره څه کول پکار دي هغې خو به بند شي څنګه چې په کوډ کې هم بند شوي دی لپاره به ورچوال کلاسز اجرا وشي که نه ورچوال کلاسز کېږي که یونیورسټۍ طالب علمان یې که د کالجونو یې او که د سکولونو یې. دې سره سره کوم بیا چې دغه دي دفاتر دي په هغې کې هم د هغې حاضري کمه کړي او ورک فرام هوم شي، د کور نه خلک بیا کار کوي. نو دغه SOPs مخې ته راغلي دي. دا دې دپاره راغلي هغوی وایي چې دا کوم کرایسز روان دي نو د دې خو پته نه لګي، دا د ورځو خبره خو نه ده بلکې د هفتو خبره ده. دې سره سره هغې یو بل دې کې دا یو سفارش هم شوی چې مونږ به نور کله د دې دغه کوو د پټرولیم نو 15 ورځې پس به مونږ کوو یا ګرانېدل یا ارزانېدل دا مونږ 15 ورځې پس کوو. نو اوس وایي چې هفتهوار به دا کوو. صحیح. دې دپاره دا کوم سټاک چې موجود دی دا چې پټرول به هغې دا یو کوشش دی چې له ګران کړي. نو چې ګران شي نو بیا خلک هم خپل هم کوشش کوي چې د هغې دا کوم کنزمشن دی د هغې دا کوم غیر ضروري تګ راتګ د هغې خپل بند کړي. نو هغې سره دغه کوم کنزمشن چې کېږي د پټرول نو هغه هم کم شي. دې سره موږ پرون دغه سره خبرې کولې پټرولیم ډیلرز اسوسییشن چیرمن و هغې سره هم خبرې کولې. نو هغې ویل چې زموږ 40% کم تیل چې دی پټرولیم مصنوعات چې کم دي نو هغه په مقامي توګه باندې دلته کې دغه کېږي پیدا کېږي په کرک او کوات او دې ځینو وغیره کې. دا 60% چې کم دی دا موږ د بهر نه راغواړو امپورټ کوو. نو دا دغه یو ابنای هرمز په دغه لار باندې راځي. دې نه علاوه د پټرولیم مملکت وزیر علي پرویز ملک د سعودي سفیر سره بورز ملاقات هم کړی دی او هغې ته دا ویلي چې موږ له متبادل لار باندې دغه راکوي پټرول راکوي. نو هغه کوم متبادل لاره چې دا ابنای هرمز بند شوی متبادل لاره دا ریډ سی والا نو هغه لاره ډېره ګرانه پرېوځي. هغه به خامخا خرچه هم زیاتېږي او خرچه سیوا دم ده یس کو دا موږ ته په $6 پرېوځي فار ایگزامپل نو هغه موږ ته په $12 پرېوځي. دومره فرق راځي. نو هغې خو ورته یقین دهاني ورکړې ده چې او کوو به نو هغې دپاره خو اقدامات هم شوي دي تقریبا څه کوشش هم شوی دی چې څه پټرول میټرول راغلي هم دي خو بیا هم کوشش روان دی. خو بل چې کوم زموږ 40% دی هغه ریفاینر کېږي په اټک کې د دې لپاره خپل هغه ریفاینري لګېدلې ده هلته کې کېږي نو هلته نه کنزمشن کېږي. نو بل په دې کې دا موږ ته هغه دغه وویله چیرمن صاحب چې یو دا خبر چې خوره شوې ده نو خلکو افراتفري خوره کړې ده. افراتفري داسې خوره کړې ده چې مخکې به خلکو 15 لیټره تیل اچول اوس 10 اچوي. پته لګي چې دا ګرانېږي یا بندېږي نو هغې خپل کوشش کړی چې سوا کړي دي. که موټر سایکل والا به چې د 1000 اچو هغه اوس د 3000 اچوي
او بل حکومت چې کوم اقدامات شروع کړي نو اوس چې کم کمپنۍ دی هغه پېټرول پمپ ته هم دغه پېټرول کم ورکوي. مخکې به فار ایگزامپل وایي چې موږ پېټرول پمپ ته مخکې هغې 5000 لیټر ورکول فار ایگزامپل، نو اوس 10,000 لیټر ورکول، نو اوس 5000 لیټر ورکوي. نو هغې هم پکې نیم په نیمه کمی راوستی دی څه دپاره چې دا شیز لږ ایکسټینډ کړي. د کرایسس خو پته نه لګي دا سیز ایکسټینډ کړي. نو هغې دپاره دغه ایس او پیز هم جوړې کړي دي. دې سره بیا دې کې د خلکو څه اجازه به څه ذمهواري جوړیږي. ذمهواري د خلکو څه ده؟ د خلکو خپله دا ذمهواري ده چې فار ایگزامپل غیر ضروري تګ راتګ بند کړو، چېرته ځو په غیر ضروري توګه موږ نه ځو، کو خامخا چېرته مجبوري تللي نو موږ پبلک ټرانسپورټ استعمال کړو. کو ان کیس د موټر سایکل ځای موږ ګاډي کې نه ځو، موټر سایکل استعمالو، د سایکل ځای سایکل استعمالو، کو پیدل ځای پیدل تللی شو. نو دغه کم ایس او پیز چې دي کم دا خپلې زموږ ذمهوارۍ چې دا هم موږ خپلې اپناو کړو. او بل دا حکومت د ذخیره اندوزۍ حوالې سره هم ډېر زیات هغې ویل چې موږ به کریک ډاون کوو. دې حوالې سره کم د صوبو چیف سیکرټریز دي هغې سره یې میټینګ کړی دی، هغوی ته سخت هدایات دې حوالې سره ورکړي دي چې کم پېټرول پمپ مالکان ذخیره اندوزي کوي د خلاف سخت ایکشن واخلي، هغه پېټرول پمپ سیل کوي، هغه غټې جرمانې په هغې ولګوي. دې حوالې سره حکومت دغه اقدامات کړي دي. نو دې سره سره کم حکومتي اقدامات چې دي هغه هم ضروري دي. دې سره زمونږ خپله ذمهواري دا هم پکار چې موږ دغه خپلې ذمهواري هم ترسره کړو دې حوالې سره، ځکه چې ښکاره خبره ده یو کرایسس دی او دا کرایسس کم دی موږ خپله نه دی پیدا کړی، دا موږ باندې مسلط شوی دی یو قسم. بالکل ډېره ښکلې خبره تاسو وکړو. زما په خیال شاه فیصل صاحب په نن سبا ټایم کې خو هسې هم که تاسو وګورئ د سایکل خو یو فایدې هم ډېرې زیاتې دي، یو خو ایکسرسایز هم دی، صحیح ده. بل اصل کې د سایکل چې کوم ټرینډ دی دا لغونته کې ماډرنایز کول دي. زمونږ د خطې یا زمونږ د خلکو علمي دغه ده چې کله تاسو په یو شیز کې ورته لګونده کې سم ماډرن ښکاره نه کوي که نه، دوی په هغې کې اړو دلچسپي اخلي نه. اوس مثال کے طور باندې ښه ښایسته سایکل لکه فار ایگزامپل امپورټ شوي سایکلې دي هغې باندې ټیکس کم شي. لکه لاست ټایم که تاسو خیال کړي وي په سایکلو باندې هم ډبل ټریپل ټیکس ولګېدو، 10,000 والا 15,000 روپیه یا 6,000 روپیه سایکل به هغه په 50,000 شپېته زره روپیې باندې نه سبا خرڅېږي. نو که دا لږ ارزانه شي نو دا به مونږ دا نه وایو چې دا د هفتې دپاره یا د 10 ورځو دپاره یا د میاشت دپاره یا د 6 میاشتو دپاره، دا به فور ایور چې کوم دی که نه دا پاکستان کې د پټرول یا د فیول چې کوم مسله ده مشکلات دا به د دې دا کیسه ختمه کړي. نو یو خو بس تاسو هوا چې کومه دا هم صفا شي، خامخا ګاډي به کم شي، نو اوزون لیر ته فایده ده، انوایرمنټل پولوشن به کم وي. دغه رنګې چې کله سایکل وي نو خامخا د خلکو صحت باندې به ښه اثر وي، هسپتالونو کې به رش کم وي که نه. که فار ایگزامپل مونږ دا نور جم ته نه ځو یا بل څه نه کوو، که سایکل چلو دا هم زموږ لپاره ایکسرسایز دی. سویمنګ هم ټولو کې زبردست ایکسرسایز دی، خو هغې ته چارج نشته، هم لږ ګران دی. ته سویمنګ پول ته ځې 500-600 روپۍ ورکړي که نه، خامخا انسان هغه ته لږ سوچ کړي 1,000 روپۍ. نو دې ته بیا دا نه پته لګېږي چې یاره مثال کے طور باندې په 1,000 روپۍ خو ورکوم او زما صحت ته څومره فایده ده. ښه اوس دې کې بله خبر دا ده شاه فیصل صاحب چې زمونږ په روډونو باندې د سایکلونو ټریکس هم نشته، دا ډېره غټه مسله ده. بي آر ټي والا جوړ کړي خو هغه هم نه دي. او دا خبر اوس ما کوله چې دغه ګوره دا د بي آر ټي والا په دې روټ کې چې کنه دې کې د سایکل والا روټ هو که نه او شته یې خو برای نام دی، لکه مطلب دا په دې منځ روډ کې دننه به و که نه، هغه اوس ګوره نشته. دا رنګې د زما په خیال امبولانسو ته هم پکې څه روټ موټ پرېښولی و هغه هم نشته. نو زما په خیال دا اکټیو کول پکار دي که لیټس زه تاسو ته وایم چې په دې بي آر ټي باندې د سایکلینګ والا روټ اکټیو شو، هغه مطلب فعال شو که نه جي صحیح ده. نو تاسو خپله سوچ وکئ زه خو به په سایکل باندې زه راځم بیا صحیح ولې چې برش به نه وي په دې باندې که نه، خو یو مسله به وي دا بعض ځایونو کې د چړیانې دي دلته به لږ مشکلات وي، هلته به ترې کوزېږې که نه، هلته به کوزېږې او په خپو به روانې که نه. خو بیا چې کله ورته راوي نو بس لپې کښېنه او را روان به یې که نه. نو دا به یو ډېر ښکلی دغه شي سهولت به شي. او کے پی ګورنمنټ په دې هکله باندې یا پی ډي اے والا ماماګان دا پروګرام ګوري، تاسو کاینډلی په دې باندې لغونته کې په ایمرجنسي بیسس باندې کار وکړئ، ډېره به ښه شي. او بل خو که دا دغه چې کومې سایکل دي د بي آر ټي والا خپلې که دا هم دین هم خلک دغه والي فایده والي که نه هم په دې روټ چې چلوي بیا سورس اف انکم ټیکټ چې کوم دا ډېر ګران دی او تقریبا زما په خیال هغه چې کوم دی لکه پکار دی چې دام کم کړي، دام کم کړي. خیر چې کله دام کم کړي او د دې چې کوم دغه دي که نه لکه که فار ایگزامپل په دې عام روډ نه علاوه په دې باندې شوه نو بیا به ښه وي، ځکه چې بیا به د انکم هم چې کوم دغه وي د زو والا انکم دا به هم زیات شي. نو دا چې کله زیات شي خامخا چې کومه خساره ده لکه ډېره دا به دې هم کمپلیټ شي، که دې چې الټه ګټې ته لاړ شي، ځکه ستا په دې صوبه کې خو ینګسټر زیات دي.
سټوډنټان زیات دي کنه. اوس که تاسو خیال کړي شاه فیصل صاحب جنکې هم په سکوټیز باندې ګرځي نو دا جنکې چې په سکوټي ګرځي چې په سایکل باندې هم ګرځي دي شي صحیح ده. ولې که سکوټي ټرند رااله خو سایکل ټرند هم راځي شته اوس هم په اعتبار کې تاسو ګورئ جنکې سایکل چلی صحیح ده. خو لکه هغه رنګ اوپن ټرند نه سٹارټ شوی چې څنګه سکوټیز ور سٹارټ شو نو دا رنګ په فائدہ وي نو دا په صحت چې کوم دا ټرند وسوک سٹارټ کړي. ګوري د دې لپاره لګوند کې س پرایویټ چې کوم ادارې دي ته مخ تراتل پکار دي. دا صرف په आवाज ګورنمنت به ته موټیویټ کې ګورنمنت ته به یو شي سترګو تراولې چې به دغه دی وکړه کنه. دا که تاسو خیال کړی علي امین ګنڈاپور سے په ټایم کې یو ماراتون ریس شوی یس بالکل اوس په هغه کې هغه ټیک شوی او غلط شوی هغه بل کې صدا خو هغه ډیر زیات هغه خلکو حصہ غستې و ریزن هغه سو چې 3 لک روپۍ دي که 4 لک روپۍ انعام دي نو موټیویشن فیکٹر سو هغه پیسې وا دغه رنګي حکومت با یا که حکومت نشي کولای نو ځما په خیال پرایویټ ادارې چې کوم د ایونټس ارینج کوي دوی ته پکار دا چې لوګون ته کې دغه رنګي فروټفل او دغه رنګي صحت حواله سره س اکټیویټیز هغه دی ارینج کی دغه انعقاد دیو کی حکومت ته دیوي چې راشه صرف افتتاح کا فیته کټ کا نوري سم مکو تا باندې موږ بوج نه اچو پارام آرام سره به یو 15 زره دا شیزونه وشي کنه حکومت به دا شیز بالکل امپلیمنٹ کی د سره سره تاسو غونډه کې سلیبریټي چې غیم سي کلی استعمال نه زمون باندې خو خو او په کار دا ګور دا هر یو وقف لایف نه تاسو خلکو ته دغه انویټیشن ورکوي تاسو بیراکراسي کم زمونږ یس تاسو ډاکټران پر غوړي په کار چې غي دغه سایکل میکل دغه یو ټرند ته ودا ورکی بالکل کنه پولیسان ما مکان شول دغه رنګي دا ډاکټران صاحبان شول کنه دینه خاص کر عوامي نمائندگان عوامي نمائندگان ایم پی ایز ایم ان ایس شول کونسلران شول کنه دا ټول په کار دي راشي تاسو چې کوم نه کنه ګوره پهله د دیو ریسو هایلند وزیر اعظم هغه په سایکل راتلو هالند حافظ تا دا اوس ګوره لکه زمون خو چې خټه پراډو غاډي نه وی کنه مخکې رستو پینشپک لس غاډي نه نو موږ خو چرته راکې یار پروتوکول نه خدي پروتوکول سره بس کې شافه اصل دام یو پوینټ ده کنه نو پروتوکول بم کمای ها کمای به ما خو تاسو ته د وړومبه په نجی په سرکاري شوبه کې نافذ کې نو سرکاري شوبه کې به څنګه نافذ کې دا کم سرکار کم افسران دي یا کم نمائندگان دي مې بي چې دی دا کم پټرول لغی کم کی هغه چې مخ کې 500 لیټر ملاوي دوه د میاشتو کې د شي دا ول 200 کی ها یا ورته وي چې د خپل جیب نه کوي د خپل جیب نه د ډیر دا چې کم کس دی کنه دا کم کس په پروتوکول دی دته وي د جیب کوا اب وینه نه زمانه نه پکار زمانه بس دا یو غاړه کافي دا یو غاړه کافي او دا غاډیم نه ځکه چې ته وي د غاډي پټرول هم پتا شو نو هغه په یو اکسلریټر کې 2 لیټر خوري کنه اب ته یاره دام مرا کوي ځان سره مخ په الټو غاډي شته ما سره ورکوټه غاډي زه په دې کې زبر اعظم کړم دا هایبریډ غاډي چته او هایبریډ هم نه یا سی جی والا گاڑی چرته کړه نو پدې کې خو بهر حال دا الا انسان باندې سخت راځي انسان الا سوچ او فکر کوي چې په سخت راشي چې کله تاسو باندې سخت نه راغلی کنه نه کیږي تاسو یقینو کې شاه فیصل سره لکه پرایویټ خلک چې کوم دي کنه لکه زما واست په شان چې کوم سیلریډ خلک دي وته پته راکا فار ایگزامپل بیک کې سنور سنشته مثال کې تور باندې پنشن بنوي کنه که فیوچر کې چرته کیسه جوړه شو خو بل خبر ده خو چې تر اوسه پورې شوی نو مخکې بیان شته چې دا غوښتل امید شته نه خو فکر به کوي به سبب بس امید یار کمان کنه نو لکه پنشن نشته ټیک شو نو هغه به یو شي ته سوچ او ਵਿਚار کوي چې یار فار ایگزامپل دغه دې کنه لکه تنخواه زموږ د کور یا رنټ زموږ د کور هر کال 10% زیاتیږي خدای ته دې لپاره به زوس کوم لکه 1000 روپۍ باندې فار ایگزامپل زیاته شو کنه دې سره به زوس کوم دا یو سوال دی کنه دا یو کوېسچن دی دا غرانګي بلونه د بجلی بل د ټلیفون بل کنه دا انټرنیټ والا نه موبایل خرچه نو ټول چې کول ملا کې کنه نو انسان چې سم ټیک ټاک جون تیرینو دا کمال کوي چې لیونه شوی نه دی لکه سورس اف انکم دی یا ستا ذرایع آمدن وی کم او ستا د خرچې هغې په ډبل وي نو چې ته بیا حرامو ته لاس نه اچې ته بیا موبایل سنیچنګ ته لاس نه اچې که نه دا مالا کمال دغه چې ته منیج کوې نو ته بالکل ذهني بیمار خو ټول ګوره نارمل انډین سبا تاسو ګوري که نه شاه فیصل صاحب هر دویم دریم کس چې کوم دی که نه هغه ذهني دباو شکار دی تاسو که په بي آر ټي کې کېناستي که تاسو زه بله ورځ ما ته موقع میلاو شو چې زه سټي ته راشم شپې ټایم پیر صاحب دغه ته مې کپړې ورکول یاره دا وګڼه موږ یو لټانم یو که نه خو هغه هم بس موږ ته انکار نه کوي راوړی نو موږ داسې په چپرو دوکانونو باندې راتلو تا یقین وکړه که نه شاه فیصل صاحب
چې دویم دریم دکاندار به داسې ناست و په سوچ کې به ډوب و لکه مخکې به تیرو کلونو کې به د 10 ورځو نه پس به په بازارونو کې دومره خطرناک رش وکړه چې تا به قدم نشو کېښولې ګاډي بوتل خو ډېره لرې خبره وه مونږ به دا ګاډي د چوکیاتګار کې لاندې بیسمنټ کې ودرولو ان بس پیدل بیا مونږ تلو تقریبا 10-15 منټ به مونږ مزل کولو هغه ورځ نه رش و هېڅ هم نه و لکه 15 ورځ وه که نه نو هېڅ رش نه و مونږ په هغه رش کې لاړو هلته م ګاډي مو درلو کپړې مو مړ کړې واپس رالو هر سړی په سوچ او فکر کې او په ټینشن کې مبتلا دی نو دا خو به خامخا وي اپنے ہارمز هم بند دی ہارمز بند شو پیټرول به ګرانېږي چې پیټرول ګرانېږي ټینشن نور سیوا شو که نه خو زما په خیال هغه د کورونا والا چې کوم ایس او پیز ریپیټ شي کدي چې خلک لغون ته کې ریلیکس شي شاه فیصل صاحب تھینک یو سو مچ ډېره مهرباني سبا په دې باندې بیا نورې مزید خبرې ترې کوو چې آیا د ریډ سی په تھرو باندې پیټرول څه حساب کتاب شو نو ویورز زه چرته مونږ سره نن یو ډېر ښکلی ډاکټر دا چې زمونږ د سکن حوالې سره به مونږ سره خبرې ترې کوي او سپیشلی زما ډېر فیوریټ ټاپک دی دغه ډرماټالوجسټ که نه ډرماټالوجي آی لو دس سبجیکټ آی لو دس ټاپک زموږ سره کلاینټ صاحب هم دا نن سبا ډېر خوښوي که نه ډرماټالوجي خو بهرحال جي بریک ته ځو بریک نه پس چې کله بیا راشو خبرې ترې کوو ځای باندې چېرته مونږ سره اوسئ جی ویورز ویلکم بیک کړی تاسو ته پروګرام کې ډېر مهرباني شکریہ دا لږ ډېره خندا یا لږ ډېر سمایل چې تاسو ما په دې فیس باندې ګورئ دا تاسو ته ما بریک نه پهلې ویلو چې زما نن چې کوم ډاکټر صاحب راغلی دا دې سبجیکټ کې زما انټرسټ ډېر زیات دی ستاسو هم ډېر زیات انټرسټ وي ولې په دې ټاپک باندې یا په دې مسلو باندې که مخکې به چېرته دغه مسلې جنکو سره اسوسیټ وي نو نن سبا هلکانو سره هم دا اسوسیټ دي او هلکان هم خپل ځان ډېر زیات خیال ساتي په دې لړ کې نو نن موږ سره چې کوم ډاکټر صاحب راغلی دا هغه کنسلټنټ ډرماټالوجسټ ده او دې نه علاوه اسټیټک فزیشین هم ده ډاکټر سیده کومل هغه موږ سره پروګرام کې شرکت فرمایي هغې سره موږ نن سکن کیر ان رمضان په دې ټاپک باندې به خبرې ترې کوو میم تھینک یو سو مچ فار کمنگ بہت ہی امپورٹنٹ ٹاپک ہے جی میں اگر اس کو امپورٹنٹ سے بھی امپورٹنٹ سمجھوں نا تو میرے خیال سے بہت زیادہ ہوگا ہو بہرحال ویورز تاسو د پاره چې که تاسو چېرته پروګرام کې موږ سره شرکت کول غواړئ نو 2584 دا زموږ د ټلیفون نمبر دی دې علاوه که تاسو چېرته د میډم ډاکټر سیده کومل اپاینټمنټ اخیستل غواړئ نو تاسو چې کوم دی هغه زموږ د رحمان میډیکل انسټیټیوټ نمبر دا پر اسکرین باندې به راځي تاسو ته که ان کیس چېرته په سکرین باندې دا نه هم راځي نه خیر آرام سره دا تاسو ته راځي دا یو دغه نمبر دی د وټساپ نمبر دی د وټساپ په تھرو باندې تاسو د اپاینټمنټ اخیستی شي دې نه علاوه تاسو چې کوم دی په ټلیفون نمبر باندې هم اخیستی شي د وټساپ نمبر دی 0335 5838 000 5838 دا د رحمان میډیکل انسټیټیوټ د اپاینټمنټ اغوستو لپاره نمبر دی د وټساپ په تھرو باندې تاسو چې کوم دی دغه د میډم نمبر ترلاسه کولی شي اپاینټمنٹ میڈم طرف سے جو میم رمضان کا مہینہ ہے نارملی ہم نے یہ سنا ہے کہ سیلز جو ہے وہ سارے ریسیٹ ہو جاتے ہیں اب یہ کون سے سیلز ہوتے ہیں جو ریسیٹ ہوتے ہیں اور جس کی وجہ سے ہماری جو اسکن ہے اس پہ بھی کافی اچھا اثر پڑتا ہے تو اس سے اگر ہم اسٹارٹ لے لیں پھر آہستہ آہستہ ہم کویشچنس کو ہے جو مزید کمپلیکس کرتے جائیں گے ٹھیک ہے فاسٹنگ سے نا پہلے تو جتنے بھی وہ ہیں سب سے زیادہ اچھا اثر تو ہمارے لیور کے اوپر پڑتا ہے جی میم کیونکہ لیور کو ریسٹ چاہیے ہوتا ہے صحیح اور جو ٹاکسنز ہوتے ہیں وہ باڈی سے ریلیز ہونا شروع ہو جاتے ہیں سو باڈی کا ریسٹ تو ایک لیور سب سے زیادہ برڈن جو ہے وہ لیور کے اوپر سے ہٹ جاتا ہے دوسرا اسکن جو ہے ہماری اس کے اندر سے بھی کافی سارے ٹاکسنز جو ہیں وہ ریلیز ہو جاتے ہیں ختم ہو جاتے ہیں جی میم تو میم روٹین کی اگر بات کریں اسکن کیئر روٹین کی اگر بات کریں تو رمضان میں ہم اس کو کیسے مطلب یا تبدیل کر لیں یا فار ایگزامپل اس کو کیسے کیئر کریں اچھا باقی دنوں میں جو آپ کی اسکن کیئر کی روٹین ہوتی ہے اس کو رمضان میں بہت سمپل کر کے آپ نے کرنا ہے یعنی بہت آپ نے منیمم چیزیں یوز کرنی ہیں سب سے پہلے تو آپ نے بہت ہی ایک مائلڈ سا کلینزر استعمال کرنا ہے جو آپ کی اسکن کے اوپر بہت ہارش نہ ہو جی اس سے ایٹ لیسٹ دن میں 2 دفعہ آپ نے فیس واش کرنا ہے پھر آپ نے ایک لائٹ ویٹ موئسچرائزر یوز کرنا ہے
آپ کی اسکن کی ہائیڈریشن کے لیے دن میں کم از کم 2-3 دفعہ آپ نے موئسچرائز کرنا ہے اسکن کو. اور تیسری چیز جو ہے سن بلاک ہے, جو آپ نے باہر نکلتے ہوئے تو لازمی لگانا ہے, لیکن گھر کے اندر بھی کوشش کریں کہ آپ سن بلاک کا استعمال کیا کریں, کیونکہ جو ہماری بلبس میں ٹیوب لائٹس میں ریز ہوتے ہیں یہ بھی اسکن کو ڈیمیج کرتی ہیں. تو اگر آپ اس کو روٹین بنا لیں, اپنی عادت بنا لیں سن بلاک کو لگانے کی, تو یہ آپ کو بہت فائدہ دے گا. صحیح. میم نارملی ہم اسکن کیئر صرف یہ جو ہمارا فیس ہے اور یہ جو نیک یہاں تک نظر آ رہا ہے اس کو ہم اسکن کیئر بولتے ہیں. ایکچوئل میں اسکن کیئر کہاں تک ہے, مطلب یہ اگر آپ بتا دیں تو. اسکن کیئر آف کورس آپ کی ساری باڈی کی اسکن کی کیئر ہے, لیکن چہرہ چونکہ نظر آتا ہے, ہاتھ چونکہ نظر آتے ہیں, اور سب سے زیادہ جو انوائرمنٹل ٹاکسنز ہیں یا پھر آپ کہہ لیں پولیوشن ہے, وہ آپ کے فیس کے اوپر اور ہاتھوں کے اوپر جو سامنے اسکن ہے اس کے اوپر آتے ہیں. اس لیے اسکن کیئر ہم بیسیکلی زیادہ تر فیس کی اسکن کو ہی ایڈریس کرنے کے لیے کہتے ہیں. ٹھیک ہے میم. یہ افطاری کے ٹائم تلی ہوئی چیزیں جی, یا مطلب ایسے فار ایگزامپل ہم یہ پیزا وغیرہ یا برگر وغیرہ, مطلب جس میں یہ چکناہٹ بھی زیادہ ہوتی ہے, تو کیا یہ کھانے استعمال کر کے میم ایکنی کا خطرہ بڑھ جاتا ہے, یا اس پہ اگر ہم اوورال اسکن کی بات کریں کہ اس پہ کیا اثر پڑتا ہے, تو کیا کہیں گے آپ میم؟ جتنے بھی آئلی فوڈز ہوتے ہیں, جنک فوڈ ہوتا ہے, فاسٹ فوڈ ہوتا ہے, اس میں آئل ہوتا ہے جو ہماری باڈی کے اندر آکسیڈنٹس بناتے ہیں. آکسیڈنٹس جو ہیں وہ باڈی کو ویسے میجرلی بھی ڈیمیج کرتے ہیں, لیکن اسکن کو بہت زیادہ ڈیمیج کرتے ہیں, جس سے انسان کی اسکن کے اوپر, چہرے کے اوپر جھریاں آنی شروع ہو جاتی ہیں, اور وہ وقت سے پہلے بوڑھا لگنا شروع ہو جاتا ہے. سو ایک تو یہ افیکٹ ہوتا ہے آئلی چیزوں کا, فاسٹ فوڈ کا. دوسرا افیکٹ جو ہے آپ کی اسکن کے اوپر سے جو گلینڈز ہوتے ہیں جو آئل پروڈیوس کرتے ہیں, وہ ایکسیس آئل پروڈیوس کرنا شروع ہو جاتے ہیں, اور آپ کی اسکن کے اوپر آئل جمع ہونا شروع ہو جاتا ہے, جو پورس کو بلاک کر دیتا ہے, اور ایکنے بریک آؤٹس شروع ہو جاتے ہیں, آپ کو دانے نکلنے شروع ہو جاتے ہیں. تو اس سے بچنے کا سمپل طریقہ یہ ہے کہ آپ ایک آئل فری موئسچرائزر لیں, اور آپ ایک اچھا کلینزر لیں, جس سے آپ نے ایٹ لیسٹ صبح اٹھ کے اور رات کو سونے سے پہلے اچھے سے فیس کو کلینز کرنا ہے, تاکہ جتنا بھی آئل ہے, ڈرٹ وغیرہ ہے, وہ ہٹ جائے. صحیح. تو اس طرح آپ ایکنے جو ہے ڈیولپ ہونے سے کافی حد تک جو ہے بچا جا سکتا ہے. میم ایک کال ہے ہمارے ساتھ. السلام علیکم جی. السلام علیکم اجاز بھائی. څنګه خیر خیریت دی جی؟ څوک د کوم ځای نه؟ جی ناهید خبره کوم نو خار ما. آئیے ناهید میڈم سال دی خیر خیریت دی. خیر خیریت دی اجاز بھائی, تاسو څنګه یې؟ نو بالکل ٹھیک ٹھاک کاکا جی. اور خور ټول خدي ټول خدي الحمدلله. نو چینل والا ټول خدي جی, ټول خدي. شکر ټول خدي د خیر الحمدلله جی, الحمدلله شکر دی. نن خو سره میډم راغلی ده کنه, سکین حواله سره خبرې کوو, څه پوښتنه لرئ کنه؟ نه اجاز بھائی, بس دوی ته دا سلام وایو. خاجي خا او میم ته ویل سکن د پاره بس داسې آسان دغه خایسه کور کې لږ استعمالېږي. ها خاجي کور کې استعمالېږي. اجاز بھائی تاسو خیر خیریت ته موټه. بالکل خیر خیریت دی میډم. تھینک یو سو مچ. تاسو موږ ټلیفون وکړو, دعاګانو کې بیا ساتي. خایو بل کور دی. السلام علیکم. وعلیکم السلام. اجاز بھائی څنګه چلې؟ بالکل ٹھیک ٹھاک جی. سر څوک د کوم ځای نه؟ زه علي خبرې کوم پېښور نه. اجاز بھائی سالا دی علي صاحب, وخت سات ښه تېرېږي؟ شکر دی تاسو ښه طبیعت هم ښه دی. زنده باد جی. څه به ویل غواړئ علي صاحب؟ اجاز بھائی زه یو تپوس کوم. جی جی د ماشومانو ته الرجی وي او بیا چې موږ ډاکټر ته خولې نو هغې وایي چې دا سکیبیز دي که نه؟ خاص سکیبیز. ښه او جی. نو بیا چې کم د هغې مطابق موږ کم لوشن وغیره یا څه میډیسن څه چې راکړي هغه څه استعمال کړو, نو هغې سره هلکه شي, لاړم شي, خو دوباره بیا راځي او ټول ماشومانو ته لږي را لږي. نو د دې څه حل دی او یا مطلب داسې څه کول پکار دی؟ صحیح دی جی. ډېر زبردست ښکلی تپوس تاسو کړو علي صاحب. پروگرام تاسو ګورئ, میڈم تاسو جواب درکړي. اچھا میم, ایک تو ناہید میڈم نے کہا کہ کچھ ایسے ہوم ریمیڈیز بتا رہے کہ ہم گھر میں آرام سے کر سکیں اسکن کیئر کے حوالے سے. ایک علی صاحب کا جو کویشچن تھا بہت امپورٹنٹ تھا اسکیبیز کے حوالے سے. تو اسکیبیز ہے کیا میم, اور اس پہ اگر آپ ڈیٹیل میں ذرا بات کر لیں, اور یہ کیسے, مطلب انہوں نے کہا کہ ہلکے تو ہو جاتے ہیں لیکن ختم نہیں ہوتے؟ اصل میں اسکیبیز جو ہے بہت سارے لوگوں کو یہ سمجھ نہیں آتی کہ اس کی خارش جو ہے وہ ٹھیک ہونے میں ٹائم لگ جاتا ہے, کم از کم 1 مہینہ. پہلے تو یہ ہے کیا, اسکیبیز ایک مائٹ سے ہوتا ہے. مائٹ ایک کیڑا ہوتا ہے چھوٹا سا, جو آپ کے بستروں میں ہوتا ہے. گاؤں میں عموماً جو چرپائیاں وغیرہ ہیں اس کے اندر چھپ جاتا ہے, تو ایک سے دوسرے کو لگتا رہتا ہے. صحیح ہے. بچوں میں جب اسکیبیز ہو جاتا ہے تو آپ نے
ایک بچے کو اگر آپ ٹریٹ کر رہے ہیں, لوشن لگا رہے ہیں, تو آپ نے پورے گھر کو یا جتنے بچے اس کے ساتھ اس کمرے میں ہیں ایٹ اے ٹائم, ایک ٹائم کے اوپر سب کو ٹریٹ کرنا ہے. صحیح. ورنہ وہ واپس سے ایک سے دوسرے کو لگ جاتا ہے. جی. تو یہ جو بات کر رہے ہیں کہ وہ ٹھیک نہیں ہو رہا, اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ استعمال صحیح نہیں کر رہے. صحیح. یا وہ طریقہ ان کا ٹھیک نہیں ہے کہ کس طرح ان کو اس لوشن کو لگانے کا بھی ایک طریقہ ہوتا ہے. صحیح میم. آپ نے ایک دفعہ اپلائی کرنا ہوتا ہے رات کو, پھر آپ نے ہفتے بعد دوبارہ ری اپلائی کرنا ہوتا ہے. جی میم. ایک بات. پھر دوسرا یہ کہ اگلے دن سے آپ کو ایک سمٹومیٹک اسٹیرائڈ کا لوشن دیا جاتا ہے جو آپ نے جو خارش ہوتی رہتی ہے. اب یہ بات تھوڑا سا غور کرنے کی ہے کہ اسکیبیز کی خارش جو ہے وہ کم از کم 4 ہفتے 6 ہفتے بھی لے سکتی ہے. صحیح ہے. تو خارش ہوتی رہے گی اور آپ نے صرف سمٹومیٹک ریلیف کے لیے ایک لوشن لگاتے رہنا ہوتا ہے. میم ایک کال ہے, ویٹ کر رہے ہیں بہت ٹائم. السلام علیکم جی. څنګه تاسو ښه؟ بالکل ٹھیک ٹھاک جی. څوک د کوم ځای نه؟ زما نوم عباس دی, د پېښور خبرې کوم. تاسو ښه دي؟ بالکل خیر خیریت دی جی الحمدلله. څه پوښتنه لرئ تاسو؟ ما بالکل جی, ما ډاکټر صاحب نه یو پوښتنه لرله چې یو خو لکه دا راته وایي چې دا جنک فوډ چې کوم دي یا دا دغه چې کوم دي دا پیزې او شوربې سره دا کم خارښ چې لګي که نه انسان باندې جسم باندې زما کشرور دی نو هغه یو ډیسورا ټابلیټ راځي هغه چې موږ هغې ته ورکړو که نه. تاسو یو منټ جی, تاسو سوال لږ دوباره ریپیټ کړئ. دا جنک فوډ چې کوم خوري که نه یا پیزا وغیرہ نو هغې سره په هغې باندې خارښ لګي که نه. ہاں وہ کہا کہ اچھا ان پہ اس پہ خارش آ جاتی ہے. خواہ او د شپې چې بیا موږ هغې ته ډیسورا ورکړو که نه, ډیسورا ګولۍ خواہ جی نو هغې سره هغه بیا ټیک وي. یو خو دا خبره ده, بل دا خبره ده دا نن سبا چې کم خلک خپل فیس سره لوبي کوي یا په خپل فیلر چې کوي یا دا کوي, آیا میډم دا تپوس دی چې د دې نقصانات څومره شاته څه شي سره لوبي کوي جی؟ فلرز دا دغه نه لګي دا بوټاکس وغیرہ فلرز وغیرہ دا بوټاکس او دا فلرز او دا په مخ چې دا ټرانسجنډر چې دی دا قسم قسم دا تاسو په ټیک ټاک باندې وګورئ که نه دومره ډېر دي که نه چې هغه جینکۍ هم دي متاثره کړي دي. اوس جینکۍ دي او جینکۍ هم دا کوي نو د دې څه نقصانات دي؟ ہاں جی ہاں ٹھیک شو جی, اوکے صحیح تھا. پروگرام پوری طرح سے جواب در کروں. میم اسکیبیز والا آنسر کمپلیٹ ہو گیا؟ اسکیبیز کا تقریباً تھوڑا سا رہتا ہے. اس میں یہ ہے کہ ان کے بچوں کو وہ کہہ رہے ہیں نا کہ علاج وہ ٹھیک نہیں ہو رہے, تو ہو سکتا ہے کہ اسکیبیز کے اوپر ایڈڈ انفیکشن ہو گیا ہو, تو اس کو بھی ٹریٹ کرنا ضروری ہے. اس لیے اگر یہ خود دکھا دیں او پی ڈی میں تو زیادہ بہتر طریقے سے ان کا معائنہ ہو سکتا ہے اور پتہ چل سکتا ہے. میم ایک دوسرا کال. السلام علیکم جی. وعلیکم السلام جی سر, څوک د کوم ځای نه؟ زه افسر صاحب خبرې کوم. ثوابینا اختر سید صاحب سوال دی خیر, تاسو خیر خیریت دی؟ خیر دی, الله احسان دی. تاسو خیر؟ الحمدلله جی. څه پوښتنه لرئ اختر سید صاحب؟ نو خو پوښتنه دا لرم, زما ډېر وخت نه تقریبا 2-3 کال نه چې کوم دی نه د سر کې چې کوم دی دا خشکي ډېره زیاته وي. نو ما د ډاکټر یو شیمپو لیکلی و, هغه کوناز تقریبا دغه دی, نو هغه زه لږ استعمال کوم, هغې سره خو ټیک شو, خو بیا پیدا شي پکې او ورسره وړې وړې دانې پکې هم راځي. خواہ جی خواہ, بس همدغه سوال دی. ٹھیک شو جی, ٹھیک شو, اوکے. پروگرام پوری جواب در کی میڈم. خواہ جی جی میم. وہ ان سے پہلے جو کالر تھے ان کا سوال پیزا کھا کے جنک فوڈ کھا کے پھر اچھا اسپیسیفکلی پیزا اور جنک فوڈ سے کوئی الرجی اس طرح میرے ذہن میں نہیں ہے کہ فاسٹ فوڈ سے ہوتی ہو. ضرور فاسٹ فوڈ میں کوئی ایک انگریڈینٹ ہے جس کی وجہ سے الرجی ہو رہی ہے, یا تو وہ چیز ہے یا تو وہ میٹ ہے, ٹھیک ہے. اب انفارچونیٹلی الرجی کا کوئی علاج اس طرح ہے نہیں پرماننٹ, تو جس چیز سے الرجی ہو رہی ہے وہ کائنڈلی نہ کھائیں, اوائڈ کریں. جنک فوڈ پیزا اگر آپ کو اس سے خارش ہو رہی ہے پلیز اس کو اوائڈ کریں. اس کے علاوہ کوئی بھی چیز جو ہے آپ کو مکمل جو ہے اس سے ریلیف نہیں دے سکتی. ایک کویسچن. دوسرا ان کا جی جی بالکل, وہ بوٹاکس فلرز کرتے سے کیا نقصانات ہیں مطلب آج کل؟ وہ کہہ رہے ہیں کہ آج کل جو چہرے کے ساتھ بگاڑ کرتے ہیں اور بوٹاکس اور فلرز لگاتے ہیں, ان کے نقصان کیا ہیں؟ اچھا, ان کے نقصان جو ہیں تب ہیں جب آپ کسی ان ایکسپیرینسڈ ڈاکٹر کے پاس یا انجیکٹر کے پاس جاتے ہیں اور وہ آپ کو غلط سلط کچھ کر دیتا ہے, صحیح, تب نقصان ہے. اگر کسی نے ٹھیک طریقے سے آپ کو لگا کے دیا ہے کوئی انجیکشن, بوٹاکس ہے یا فلر ہے یا جو بھی ہے, تو اس کا کوئی نقصان ٹیکنیکلی ہونا نہیں چاہیے. صحیح ہے, ٹھیک ہے. اگر لگانا نہیں آتا یا کسی آپ ویسے جیسے انہوں نے کہا نا کہ ہر جگہ ہو رہا ہے, ٹک ٹاک پہ بھی آ رہا ہے, ہر کونے میں کلینکس اس طرح کے کھل گئے ہیں, تو وہ آپ کو یہ چیک کرنا چاہیے کہ وہ کیا کوالیفائڈ ہیں, ان کے پاس کوئی صحیح ڈگری ہے, کیا ان کو طریقہ آتا ہے, کیا وہ ایکسپیرینسڈ ہیں, انہوں نے
ورکشاپس لی ہوئی جی ہیں, میم. تب اگر نہیں ہوگی تو پھر نقصان ہوگا, یا تو وہ کسی غلط جگہ لگا دیں گے, یا اگر کوئی مسئلہ ہو گیا تو وہ اس کو ہینڈل نہیں کر پائیں گے. اس کے علاوہ میرا نہیں خیال کہ کوئی اور نقصان ہے. میم اس کے علاوہ وہ جو میڈم نے کہا تھا کہ کچھ ہوم ریمیڈیز اسکن کیئر کے لیے, اچھا ہوم ریمیڈیز اس طرح تو لوگ کرتے ہی رہتے ہیں, کوئی کوکمبرز لگا لیتے ہیں, کوئی ہلدی وغیرہ کا پیسٹ لگا لیتے ہیں, تو وہ ساری چیزیں کرنے سے کوئی نقصان نہیں. صحیح, وہ آپ اسکن برائٹنس کے لیے کر سکتے ہیں. جو فیس ماسک گھر میں بنا کے خواتین ایلو ویرا جیل کا بنا لیتی ہیں, یا بیسن کا بنا لیتی ہیں, یا کسی بھی چیز کا بنا لیتی ہیں, اس کا کوئی نقصان نہیں ہے اگر آپ کی اسکن نارمل ہے تو. اگر آپ کی اسکن سینسٹیو ہے تو پھر آپ اس کے اوپر گھر میں ایکسپیریمنٹس نہ کریں, اور کوئی میڈیکیٹڈ چیز لیں. صحیح سے آپ ڈرمیٹولوجسٹ کے پاس جائیں اور اس سے پوچھیں, ٹھیک ہے. تو ہوم ریمیڈیز آپ کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے میم. اس کے علاوہ اگر رمضان میں دیکھا جائے تو اکثر یہ لوگوں کے جو چہرے ہوتے ہیں ڈل ہو جاتے ہیں. ہاں, پھر یہ کیوں ہوتے ہیں میم؟ چہرے جو ہیں ڈل ہو جاتے ہیں ڈی ہائیڈریشن کی وجہ سے. صحیح میم. ڈی ہائیڈریشن جب ہوتی ہے, جب آپ کا فیس جو ہے وہ ڈل ہو جائے تو آپ, یہ ایک سائن ہے کہ آپ کے اندر پانی کی کمی ہے, آپ ڈی ہائیڈریٹڈ ہیں. جی میم. تو پہلے تو آپ اپنے آپ کو ہائیڈریٹڈ رکھیں, اور دوسرا یہ کہ صرف پانی نہیں, آپ نے اپنی باڈی میں نمکیات کو بھی پورا کرنا ہے. تو اس کا سمپل طریقہ یہ ہے کہ آپ ORS کبھی کبھی پی لیا کریں تھوڑا بہت. اس سے آپ کی جو باڈی میں سالٹس ہیں وہ برابر رہتے ہیں, اور یہ ڈلنس وغیرہ جو ہے نہیں ہوتی. پھر ہفتے میں ایک بار, 2 بار, ہفتے میں ایک بار نہیں, ہر 2-3 دن بعد. روزوں میں تو لینا چاہیے تھوڑا بہت. اگر آپ ایک چھوٹا گلاس بھی لیں, یا 1/4 آف گلاس بھی لیں, 2 ٹی اسپونس بھی لے لیں, بہت ہے آپ کے لیے. اور اس ہم گھر بھی بنا سکتے ہیں میم, مطلب بالکل آپ خود چینی بنا اور سکتے نمک ہیں, ملا کے. چینی اور نمک ملا کے, کوئی وہ نہیں ہے, مسئلہ نہیں ہے اس میں. ٹھیک ہے میم. اس کے علاوہ کون سے ایستھیٹک پروسیجرز ہیں جو ہم رمضان میں کر سکتے ہیں؟ رمضان میں پروسیجرز میں جو ہیں انجیکٹیبل, جو مطلب روزے کے دوران. ہاں, مطلب یہ ہے کہ روزے میں آپ کون سے پروسیجرز کر سکتے ہیں. تو پروسیجرز میں جو انجیکٹیبل پروسیجرز ہیں, بوٹاکس, فلرز, تھریڈز, ان کے اوپر تھوڑا سا تضاد ہے. کچھ لوگ کہتے ہیں کہ کر سکتے ہیں, کچھ لوگ کہتے ہیں نہیں کر سکتے. تو جنرل رول آپ کا یہی ہونا چاہیے کہ جب کسی چیز میں شک ہے آپ کو, تو بہتر ہے کہ آپ اس کو روزے میں اوائڈ کریں. آپ افطاری کے بعد جب روزہ کھل جاتا ہے تو آپ کرائیں, بے شک کر سکتے ہیں. پھر آج کل جو نئی ایک چیز آئی ہوئی ہے وہ IV NAD ڈرپس آئے ہوئے ہیں, IV گلوٹاتھیون ڈرپس آئے ہوئے ہیں. ان کو انرجی ڈرپس کہتے ہیں. جی یہ آپ روزے کے دوران نہیں کر سکتے. یہ لوگ آج کل یوز کر رہے ہیں اسکن گلوئنگ کے لیے. جی تو آپ افطاری کے بعد کر سکتے ہیں, لیکن روزے کے دوران آپ یہ والے پروسیجر IV ڈرپس آپ نہیں یوز کر سکتے. پھر ایک جو آپ کر سکتے ہیں وہ ہائیڈرا فیشیل ہے. ٹھیک ہے, ہائیڈرا فیشیل آپ روزے میں بھی کر سکتے ہیں, روزے کے بعد بھی کر سکتے ہیں آرام سے, اس میں کوئی مسئلہ نہیں ہونا چاہیے. جی میم. ٹھیک ہے میم. سوابی سے ہمارے سید اختر صاحب نے فون کیا تھا کہ خشکی ہو جاتی ہے, پھر جی کہ کینازول کچھ, ہاں بالکل وہی, تو چھوٹے چھوٹے دانے بھی آ جاتے ہیں, اس سے تو ختم ہو جاتے ہیں, لیکن جب وہ چھوڑ دیتے پھر دوبارہ سے خشکی آ جاتی ہے. یہ بہت فریکوینٹلی پوچھا ہوا سوال ہے میرے پیشنٹس کا, اور یہی اسی سیناریو کے ساتھ آتے ہیں کہ ہم کناز یوز کرتے ہیں, جب چھوڑتے ہیں وہ اس طرح ہوتا ہے. ایک بات تو یہ ہے کہ کناز کو بہت لمبے عرصے تک استعمال کرنا ہارمفل ہوتا ہے آپ کے بالوں کے لیے. کچھ عرصے بعد آپ کے بال گرنا شروع ہو جاتے ہیں کناز کی وجہ سے. تو آپ میکسیمم جو ہیں 3 ویکس یوز کریں, 3 ویکس میں 2 دفعہ یا 3 دفعہ, دیٹس اٹ. صحیح, مطلب ہفتے میں 2-3 دفعہ اور 3 ہفتے تک. ٹھیک ہے میم. اچھا, اس کے بعد آپ جو ہے نا, ڈینڈرف ٹو بی ویری آنیسٹ کبھی ختم نہیں ہوتی. جب آپ کو ایک دفعہ ہو گئی ہے, یہ بار بار آتی رہتی ہے. صحیح. تو آپ نے کرنا یہ ہے کہ کناز کو ایک تو چینج کر کے اپنا کوئی دوسرا ڈرمیٹولوجسٹ سے اگر آپ کنسلٹ کریں, اور کسی بہتر اینٹی ڈینڈرف شیمپو کی طرف چلے جائیں. میں یہاں پہ برانڈ نیمز تو نہیں لے سکتی, لیکن کسی اور بہتر اینٹی ڈینڈرف شیمپو کی طرف ایک تو جاننا ہے. دوسرا یہ کہ آپ کوکونٹ آئل یوز کریں ڈینڈرف کے لیے, ہفتے میں 1 دفعہ کم از کم. بہت مشکل ہے آدمیوں کے لیے تو تیل لگانا, ان کا ٹائم لینا یا وہ, لیکن کوکونٹ آئل کا بہت فائدہ ہے خشکی کے لیے, وہ خشکی کو ہیلپ کرتا ہے. تیسرا یہ کہ جو چھوٹے چھوٹے دانے بن گئے ہیں, دیٹ مینس کہ اب وہ اسکیلپ میں انفیکشن ہو گیا اور چھوٹے چھوٹے فولیکولائٹس بھی بننا شروع ہو گئے ہیں, تو وہ اس کے اوپر پھر ہم آئنٹمنٹس دیتے ہیں اینٹی بیکٹیریل. ان کو دوائی مزید ضرورت ہے. ان کی جو خشکی اگر بہت زیادہ ہے تو اس کیس میں ان کو اورل اینٹی فنگل کیپسول جی میم میں ریکمینڈ کروں گی کہ کم از کم 5 days یا 10 days وہ اورل اینٹی فنگل کیپسول, اینٹی فنگل جو ہوتے ہیں ٹراکونازول, تو وہ
اگر 5 days بھی لے لیں تو اچھا ہوگا. سر اختر سے جی اچھا پلیز ہاں ایک امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ جب ڈینڈرف ٹھیک ہو جاتی ہے تو پھر بھی آپ نے اپنے آپ کو مینٹیننس پہ رکھنا ہے. مطلب یہ ہے کہ ڈینڈرف ٹھیک ہو گئی ہے, آپ اپنے نارمل شیمپو پہ آ گئے ہیں, اب آپ پھر بھی کبھی کبھی مہینے میں 1 دفعہ یا 2 دفعہ اپنا اینٹی ڈینڈرف شیمپو بیچ بیچ میں یوز کرتے رہیں تاکہ خشکی واپس نہیں. ٹھیک ہے, ایک کال ہے ہمارے ساتھ. جی السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. جی سر سو کو دکم جی را جی زه عمران خبرې کوم په خبر نه. جی عمران صاحب سال دی خیر تاسو خیر خیریت ده؟ الحمدلله جی تاسو خیر. جی عمران صاحب څه تاسو نن خو تاسو ډېر امپورټنٹ یو ډرماټولوژیست ځان سره کېنولې جی د امپورټنس چې کوم د نن سبا د هر چا په کور کې د هر چا په لایف کې د دیو امپورټنس ډېر زیات دی. تاسو زما د وختو حواله نو د وختو حواله ته پوسم دا نن سبا د گنجپن چې کوم دی په ارلی ایج کې ډېر زیات خلکو ته راغلي چې بیا خلک چې کوم دی بیا الټیمیټلی ټرانسپلانټ طرف ته سویچ کیږي. نو تاسو زما داو چې په دې گنجپن کې د ډي ان اے او د زمون چې کوم دا ریګولر بیسس باندې یوز کول ولا او بدی د سونه کردار دی. آیا دا گنجپن چې کوم دی په ډي ان اے کې ټریول کیږي کا دا زمون په ریګولر ډے روټین لوجه دا گنجپن چې کوم دی مونږ باندې هاوی کیږي. صحیح دی. او بل خبره بل تاسو مې داو چې دا یو مد د خلک پلاستیک سرجن چې کله ګوري یا هغه یو دغه مشهور دی یو په زمون پښتنو کې ډېر زیات مشهور دی دا چرته لکه ایکسټرنلی سشي پرستاسو په فیس باندې لګي. نو تاسو هم دا دي چې د پلاستیک سرجری چې کوم د پروسیجر سوي آیا دې کې څه پلاستیک انوالو وي کنه جسم کې څه انوالو وي. صحیح ہے جی صحیح ہے. ٹھیک ہے جی پروگرام پوری جواب در کی تھا میڈم. سیدھا میم 2 ان کے کوشچنز ہیں. ایک تو یہ کہ یہ بال جو ہمارے گرنا یہ ڈی این اے میں ٹریول کرتے ہیں کہ نہیں, ہمارا جو انوائرمنٹل یا فار ایگزامپل اس کا جو اثر ہے. میں جہاں تک سمجھی ہوں ان کا سوال گنجپن جو میل پیٹرن بالنس ہے جو پیچھے کی طرف ہیئر لائن چلی جاتی ہے اور یہاں پہ بھی تھوڑا سا دیٹ از میل پیٹرن بالنس, یہ جینیٹک ہے, ڈی این اے میں ٹریول کرتا ہے. جی میم دس از جینیٹک اور یہ آتا ہے آپ کی میٹرنل سائڈ سے یعنی ماموں کی سائڈ سے. یہ آپ کے فادر کے سائڈ سے نہیں آتی, یہ آپ کی مدر کی سائڈ سے آتی ہے. آپ کی مدر کی سائڈ پہ جو بھی میلز ہیں, آپ کے ماموں ہیں, آپ کے نانا ہیں, ان میں اگر ہے تو وہ آپ میں آئے گی. اچھا تو ایک چیز تو یہ جینیٹک ہے. ٹھیک ہے, آپ اگر آپ میں ہے وہ آئے گی, وہ اپنے ٹائم پہ آئے گی. ہو سکتا ہے وہ ارلی 20s میں آ جائے, لیٹ 20s میں, لیکن جب بھی آئے گی. ٹھیک ہے, دس از جینیٹک. دوسرا انہوں نے کچھ پوچھا تھا وہ کہ پلاسٹک سرجری میں پلاسٹک یوز ہوتا ہے تو نہیں, پلاسٹک سرجری میں پلاسٹک یوز نہیں ہوتا. آئی ڈونٹ نو, اب آپ کے سوال نے مجھے سوچنے میں مجبور کیا ہے کہ مت ہے نا, لوگ سمجھتے ہیں کہ انہوں نے نہیں کہا. میرے خیال سے انہوں نے یہ کویشچن اس لیے پوچھا ہے کہ عوام کو کلیئر ہو نا کہ پلاسٹک سرجری میں پلاسٹک کا استعمال نہیں ہوتا. جی پلاسٹک سرجری میں پلاسٹک کا استعمال نہیں ہوتا. تو پروسیجر تو الگ الگ ہوں گے نا میم, مطلب فار ایگزامپل جی بیسیکلی نا جو ایکچولی اسکن کو یا آپ پلاسٹکس کا جو فیلڈ ہے نا وہ بالکل ڈفرینٹ ہے ڈرمیٹولوجی سے یا اس سے. اس میں برنز بھی آتے ہیں, اس میں بہت آپ کہہ لیں کہ بہت مائنیوٹ طریقے سے چیزوں کو ٹھیک کیا جاتا ہے, شاید اس لیے اس کو پلاسٹکس کہا جاتا ہے. اچھا, یہ انہوں نے سوچ میں مجبور کر دیا. بہرحال میم انہوں نے پری ایجنگ کی وہ گنجپن کی بات کی نا میم. جی جی. آج کل اگر آپ دیکھیں تو کالج گوئنگ اسٹوڈنٹ ہوں گے, میل لڑکے لڑکیاں دونوں, یا اسکول والے ہوں گے, ان کے بال سفید ہو جاتے ہیں میم یا گرے ہو جاتے ہیں نا, جس کو نارملی سفید بولتے ہیں کہ وہ گریئنگ ہو جاتی ہے نا. یہ کیا وجہ ہو سکتی ہے میم؟ سو اس کو کہتے ہیں پریمیچور گریئنگ آف ہیئر, اور یہ آج کل بہت کامن اس لیے ہے بیکاز اسٹریس بہت کامن ہے. اب وہ اسٹریس فزیکل اسٹریس بھی ہو سکتا ہے, مینٹل اسٹریس, ایموشنل اسٹریس بھی ہو سکتا ہے, رائٹ. سو بیکاز اسٹڈیز کا برڈن بہت زیادہ ہے, اور اسٹریس یہ پروون اسٹڈیز ہیں کہ اسٹریس جو ہے وہ آپ کے بالوں کے پگمنٹ کو ختم کر دیتا ہے. صحیح. ایک بار جب آپ کی یہ گرینگ اسٹارٹ ہو جاتی ہے تو وہ بہت حد تک واپس نہیں ہو سکتی. کچھ وائٹامنس جو ہیں وہ دے کے ہم اس کو تھوڑا بہت کنٹرول کر سکتے ہیں. دوسری وجہ یہ ہے پریمیچور گرینگ کی جینیٹک. صحیح ہے. جن میں جینیٹک کوئی کاز ہے, ان کے پہلی فیملی میں پریمیچور گرینگ آف ہیئر کی ہسٹری ہے. ایک تو یہ ہو گئی, لیکن آج کل جو زیادہ ہو رہی ہے وہ اسٹریس کی وجہ سے. ہاں کچھ ٹریٹمنٹس میں جیسے ایگزوزوم ٹریٹمنٹ جو ہے آج کل نئی آئی ہوئی ہے,
सो उसमें देखा गया है कि ग्रेइंग ऑफ हेयर भी रिवर्स हुई है, हुई है, लेकिन वो पेशेंट टू पेशेंट ये चीज़ें वेरी करती हैं। किसी पेशेंट में इस तरह के रिजल्ट्स आते हैं, किसी में नहीं आते। वो फिर आपकी अपनी जेनेटिक्स के ऊपर डिपेंड करता है कि आप कितना रिस्पॉन्ड करेंगे उस ट्रीटमेंट को। जी मैम, लेज़र से जो हम बाल हटा देते हैं तो वो परमानेंट होते हैं कि नहीं? बालों का हटाना, गैर ज़रूरी बालों का, अक्सर फीमेल के यहाँ पे आ जाते हैं, उसका कोई परमानेंट सोल्यूशन है मैम? लेज़र परमानेंट सोल्यूशन से मुराद जो है वो ये है कि आपके अगर 100 बाल हैं तो उसमें से 80-90 ख़त्म हो जाते हैं, किसी में 100 भी ख़त्म हो जाते हैं, लेकिन कुछ थोड़े बहुत रह जाते हैं। अब ये नहीं है कि आपने एक लेज़र का कोर्स कर लिया जिसमें सेशंस होते हैं, बाय द वे मंथली एक सेशन होता है और ऑन एवरेज 6 to 8 सेशंस हर एक के होते हैं। इससे ज़्यादा भी हो सकते हैं, इससे कम भी हो सकते हैं। जब आपका ये एक पीरियड ऑफ ट्रीटमेंट ख़त्म हो जाता है उसके बाद मेंटेनेंस की भी ज़रूरत होती है। अच्छा, मेंटेनेंस का मतलब ये है कि फिर आप 6 मंथ बाद एक सेशन कराएंगे, साल में 1-2 कराते रहेंगे। अच्छा मैम, तो परमानेंट उस तरह तो है कि आपको रिलीफ काफ़ी मिल गया है, लेकिन आपने अपने आप को मेंटेन रखना है। अच्छा मैम, आपने जो बात की थी जेनेटिक गंजपन की, वो अगर हेयर ट्रांसप्लांट की तरफ जाते तो वो कितने इफेक्टिव होता है? बिल्कुल इफेक्टिव होता है। अच्छा मैम, मतलब ये तो नहीं हो कि उसने खर्चा भी कर लिया सब कुछ, 2-3 महीने बाद फिर जो है बाल गिरना शुरू हो जाते हैं? कुछ लोगों में इस तरह होता है। हेयर ट्रांसप्लांट बहुत ज़्यादा सक्सेसफुल, कुछ लोगों में फेल भी हो जाता है। 50% चल जाता है, 50%। अब ये आपके हेयर ट्रांसप्लांट जो स्पेशलिस्ट कर रहा है उसके ऊपर भी डिपेंड करता है, और ये आपकी अपनी जेनेटिक्स के ऊपर भी डिपेंड करता है कि कैसे रिस्पॉन्ड करेंगे, लेकिन ज़्यादातर केसेस में सक्सेसफुल होता है। सही मैम, बहुत ही क्वेश्चन थे हमारे जो रह गए अभी, वो टाइम भी मुझे प्रोड्यूसर साहब कहते हैं कि टाइम ख़त्म हुआ है, बहुत ज़्यादा क्वेश्चन रह गए इस टाइम पे, और मैं रिक्वेस्ट करूँगा रहमान मेडिकल इंस्टीट्यूट से कि आप मैडम को एक दिन दोबारा जो है भिजवा दें, क्योंकि बहुत सारे क्वेश्चन जो है वो हमसे रह गए। बहरहाल व्यूवर्स, इन केस का तासो न हम जमा पशान से क्वेश्चन पाती हुई या तासो गवाड़ी जी मैडम सर तासो अपॉइंटमेंट वाखली नो तासो जो कम ने द रहमान मेडिकल इंस्टीट्यूट जो कम नंबर पर स्क्रीन माने बताओ तखकारी तासो पदे बांधे हम तासो कांटेक्ट कवे शी और ब्या तासो पागे बांधे द मैडम अपॉइंटमेंट अगस्ती दिन अलावा 0335 5838 000 दा हो कम द व्हाट्सएप नंबर दे द रहमान मेडिकल इंस्टीट्यूट तासो पदी नंबर बांधे अपॉइंटमेंट अगस्ती और तासो बिया द कंसल्टेंट डर्मेटोलॉजिस्ट एंड एस्थेटिक फिजिशियन डॉक्टर सैयद कोमल अपॉइंटमेंट चितर ला सकी द खपल स्किन हवाले सरा यख्तो हवाले सरा तासो सुमर मसले भी अगवा हल शी। मैम, एक अपॉइंटमेंट मेरी भी है, अभी से आप जो है मुझे अपॉइंटमेंट वो कर दे इंशाल्लाह। मैं आऊँगा क्योंकि मेरे बहुत ज़्यादा मसले हैं और वो हल होती नहीं है। बहरहाल इंशाल्लाह इस कोशिश के साथ या इस उम्मीद के साथ कि जब मैडम के से मैं मिलूँगा हॉस्पिटल में तो मेरी ये जो एस्थेटिक प्रॉब्लम्स है ये हमेशा के लिए ख़त्म हो जाए। मैम, थैंक यू सो मच फॉर कमिंग। इंशाल्लाह रिक्वेस्ट तो हमने की है रहमान मेडिकल से कि आप मैडम को दोबारा भेज दीजिएगा। मुंगा जू व्यूअर्स मुंगा पस बवी नाथ सेगमेंट जय मचरता मशरिक टीवी सर्व से।